ناظرینو السلام علیکم عزت مندو زما دا وړو کې ریکوست ومه نه چې پلیز دا ویډیو تر اخیره پورې وګورئ چې تاسو زما په خبرو باندې په صحیح معنی سره پوه شئ عزت مندو زمونږ د پښتنو تاریخ د 5000 کالو نه شروع دی دا ټولو د موږ ټولو ته پته ده لیکن د وخت مناسبت سره زه تاسو ټولو ته دا بیانو عزتمندو زمونږ تاریخ د 5000 کالو نه شروع دی او الحمدلله موږ د 1400 کالو نه مسلمانان یو عزتمندو زمونږ د ننګ او د ناموس ټولې دنیا ته پته ده خو د 1965 نه چې زمونږ کوم تاریخ جوړ شوی دی نو هغه هم ټولې دنیا ته پته ده عزتمندو د 1965 نه تر د 1995 2000 پورې زمونږه تاریخ عمدغه شانته کې چلېدلی دی خو د 1995-2000 نه تر 2010 پورې زمونږ په پښتو ژبه کې د پښتو په جامه کې ځینې خلک داسې رانه وتل چې زمونږ د پښتو د بدنامۍ کوشش یې شروع کړو او هم دا غږ کوي چې مونږ د پښتو خدمت کوو عزتمندو د 2000 نه تر د ننه پورې چې کومه بدنامي د پښتنو وشوه چې کومه جامه د پښتنو سپکه شوه او کومه بدنامي چې زمونږ د پیغلې وشوه زمونږ د اجرې وشوه نو هغه ټوله تاسو ته پته ده عزتمندو چې کله زمونږ د پښتو د بدنامۍ سبب شروع شو زمونږ د پښتو د بدنامۍ کوشش شروع شو هغه زمونږ یو ځوان دی چې هغه ته پته ولګېده چې د هغه نوم یوسف جان دی په 2014 کې هغه یو غږ اوچت کو د هغې نه مخکې هغه ته پته وه لیکن هغه خپل کوشش کاو خو بیا هغه وایي چې زما نه دا برداشت نه شو چې زما پیغله په بار ملکونو کې اوټلو کې ګډېږي زما د پښتو تصویر بار ملکونو ته ډېر بدرنګ ښودلی کېږي زما پیغله بار ملکونو ته ډېره بدرنګه ښودلی کېږي زما پښتو داسې نه وه زما غیرت داسې نه و چې بار ملکونو ته دې خلکو زمونږ کوم پښتو او غیرت او جامه وښوده زمونږ داسې نه وه زما نه دا برداشت نه شو په 2014 کې چې هغه کوم غږ اوچت کو هغه هم دا و چې پښتنو راپاسئ چې پښتنو راپاسئ زمونږ تصویر ډېر بدرنګ بار ملکونو کې ښودلی کېږي زمونږ تصویر زمونږ جامه زمونږ پیغله زمونږ لوپټه زمونږ الفاظ ډېر بدرنګ ښودلی کېږي پلیز راپاسئ پښتنو راپاسئ دا غږ هغه اوچت کو خو د هغه سره څوک ودرېدل او څوک نه کومو کې چې څه ناڅه غیرت و او څه کومو خلکو چې پښتو پېژندله او د خپلو مشرانو د هغه قربانیو ته یې کتل نو هغه خلک راپاسېدل او د یوسف جان سره ودرېدل او ځینې خلک په ځای پاتې شول هغوی کې دا غیرت نه و خو چې کله هغه دا آواز اوچت کړی دی نو هغه تر ننه پورې هغه پسې وروسته کنزلیم کېږي هغه پسې وروسته د هغه مور هم یادېږي خور هم یادېږي هغه هم یادېږي پلار او خاندان ټول یادېږي عزتمندو تاسو کله دا سوچ کړئ چې یوسف جان پسې دا کنزلې ولې کېږي تاسو کله دا سوچ کړئ چې دا هغه خور ولې یادېږي دا هغه مور ولې یادېږي دا هغه خاندان ولې یادېږي عزتمندو که په یوسف جان پسې کنزلې کېږي دا زمونږ د ټولو پښتنو کنزلې دي دا په موږ که د یوسف جان خور پسې کنزلې کېږي نو دا زمونږ د ټولو خویندو پسې کنزلې زمونږ د ټولو پښتنو خویندو پسې کنزلې دي که یوسف جان مور پسې کنزلې کېږي نو دا زمونږ د ټولو میندو پسې کنزلې کېږي زمونږ د ټولو پښتنو میندو پسې کنزلې کېږي دا صرف د یوسف جان پسې کنزلې نه دي دا زمونږ ټولو پښتنو پسې دي او ځکه دي چې یوسف جان صرف پښتون نه دی پښتانه مونږ ټول یو نو چې مونږ پښتانه یو دا کنځلې بیا مونږ ټولو پسې دي ځکه چې یوسف جان غږ اوچت کړی د پښتون په سر
بل چاله خو پنجابی له خو غږ نه دی اوچت کړي، انګريز له خو غږ نه دی اوچت کړي چې دا کنځلې و پاغوي پسې واوړي، موږ پښتنو له غږ اوچت کړي نو دا کنځلې موږ ټولو پسې دي. اصل کې چې سب جان کلا دا آواز اوچت کو نو ډېر پښتانه داسې وو چې هغوی هم راپاڅېدل، هغوی هم راپاڅېدل، خو چې په چا کې جذبه نه وه او د هغه ایمان کمزوری و هغه خلق په ځای پاتې شول. خو چې دا کم خلق راپاڅېدل نن هغه خلکو پسې هم کنځلې شروع دي، هغې کې یو زم هم یم که تاسو زما که زه راپاڅېدل یم نو د یوسف جان په وجه راپاڅېدل یم. ما ته دا چا ښودلی و؟ زما عمر خو ډېر کم دی، زما عمر خو دومره نه دی که زما دا غږ اوري ډېر مشران به اوري کشران به م اوري، خو لیکن زما عمر دومره نه دی. خو د یوسف جان د هغه الفاظو د یوسف جان د غیرت او د ناموس خبرو چې هغه دا غږ اوچت کو چې زمونږ پښتو بدنامیږي او راپاسې، نو دا هغه خبرو زم مجبوره کړم او زم راپاسېدم او د دغه خلکو خلاف ودرېدم. داسې ټول موږ ودرېدو، ډېر ملګري ودرېدو. دا کنځلې صرف یوسف جان پسې نه دي شوي، ځکه چې نن چې ما کوم غږ اوچت کړی او د دې خلکو خلاف چې ما کوم غږ اوچت کړی، که تاسو نه وي کتلي نو یوټیوب ته لاړ شئ، یوټیوب کې پوسټ او پوینټ ورکئ، تاسو وګورئ ما چې کوم غږ اوچت کړی هغه به هم تاسو واورئ، ما چې کومې خبرې کړي هغه به هم تاسو واورئ. خو نن ما پسې هم کنځلې وشوې. کلم چې چا ته کنځلې وشي که نه هغه ته علي پته ولګي، خو چې چا ته کنځلې نه شوي او بیا خاص کر پښتون ته وایي چې پښتون ځان ته غوسه کوي نو کنځلې ورته وکړه، که د پښتون سره جګړه غواړې نو کنځلې ورته وکړه. نو کلم چې چا ته کنځلې وشي هغه ته هله پته ولګي. تاسو ته پته نشته چې یوسف جان پسې کومې کنځلې شروع دي، د هغې د درد تاسو ته پته نشته. خدای کنځلې صرف په هغه پسې نه دي، دا زمونږ ټولو پښتنو پسې دي. نن ما پسې هم کنځلې وشوي چې د هغې نوم دی ګل خوبان. هغې پرون د خپل پیج نه په ما پسې کنځلې لیکلې وې، د خپل پیج نه زمونږه د بدنامۍ کوشش شروع کړی او موږ ته پکې حیرې هم کړې وې. خو زه دې پښتنو ته حیران یم چې تاسو خو لږ سوچ وکئ چې دا جینۍ کنځلې کوي، دا جینۍ خیرې کوي، تاسو پسې وروسته دا امین ولې وایئ؟ چې ما کله کمنټس کتل نو ما ته خو داسې پته نه وه، ما ته خو پته نه وه، ما ته خو ملګري را سینډ کړو، ما ته وایي چې سعید پښتو پوینټ پسې نن کنځلې شروع دي، پښتو پوینټ نن غیبت شروع دی، ورشه دا آی ډي چیک کړه. چې ما کله چیک کړو نو چې کله ما کمنټس کتل نو د دې ستاسو پښتنو رونو امین پکې پروت و، ستاسو د پښتنو رونو کنځلې پکې پرتې وې، ستاسو د پښتنو رونو هغه خبرې پکې پرتې وې چې کومې زما په خوله نه راځي. عزتمندو، ولې دا غږ ما صرف ځان د اوچت کړی؟ ولې دا غږ یوسف جان ځان د اوچت کړی چې تاسو راځئ، تاسو هم په موږ پسې کنځلې کوئ، تاسو هم په موږ پسې په خیرو پسې امین وایئ؟ که تاسو دا ویډیو نه کتلی تاسو وګورئ ما چې په ګل خوبان پسې کومه ویډیو کړې په هغې کې ما دا نه دي ویلي او نه پکې هغه ما بدنامه کړې او نه مې پکې هغه بل الګ بدنام کړی. ما صرف تاسو ته ښودلی و، تاسو ته مې ویلي و مل چې دې کې وګورئ چې دې کې ګناهګار څوک دی. الګ په کمنټس کې کنځل لیکلی و، جینۍ لایو راغلې وه او الګ ورته کنځل لیکلی و. ما تاسو ته ویلي و مل چې دې کې ګناهګار څوک دی. زما خو دا مقصد نه و چې نن به ماته کنځلې کېږي د دغې په وجه. خو تاسو ماله فیصله راکړه، نن تاسو وګورئ په دې پیج کې پراته دي، تا
تاسو وګوري تاسو ته په پته ولګي چې تاسو څه کمنټ کړیو تاسو ماته څه کمنټ کړیو تاسو ماته ویلو کنه چې په جنیلا اسلام زمون پختو معاشره دا اجازت نه دی ورکړی هغه د سرتور سر خالی مخ راشي او د پردو الکانو سره د خبرې وکړي تاسو ماته دا ویلو کنه چې الک لم دا اجازت چا نه دی ورکړی چې هغه د تور سره ته کنځلې وکړي تاسو ماته ویلو ما هغه ویډیو شیر کړی نن هغه جنۍ را لګي زما ټول ټیم ته کنځلې کوي زما ټول دا کنځلې صرف ما پسې نه دي دا کنځلې موږ ټولو پښتنو پسې دي دا غږ ما صرف ځان د نه دی اوچت کړی دا غږ ما د ټولې پښتونخوا دپاره اوچت کړی دا غږ او دا کنځلې موږ ټولو پښتنو پسې دي دا صرف ما پسې نه دي کنځلې صرف یوسف جان پسې نه دي دا موږ ټولو پښتنو پسې دي عزتمندو زما خبرې به په تاسو ډېرې بدې لګي خو دې جنۍ ته ما ووي دې جنۍ په یوټیوب کې کمنټس کړو هغه کمنټس کې ورته ما ووي هغې چې څه لیکلي هغه تاسو یوټیوب ته لاړ شئ یوټیوب ته لاړ شئ او هلته وګورئ تاسو ته به پته ولګي چې هغې څه لیکلي د هغې چې کومه ویډیو په پوسټو پوینټ په چینل کې پرته ده تاسو په هغه ځای کې وګورئ تاسو ته به پته ولګي چې هغې څه لیکلي کمنټس کې وګورئ تاسو ته به پته ولګي چې هغې ماته څه لیکلي عزتمندو هغې هغه خبرې لیکلي هغه وایي چې زه سنګر یم د 25 کالو نه زه خدمت کوم د پښتو د ژبې زه صرف سنګر نه یم زه شاعر هم یم خو زه دې ته وایم چې ته نه شاعر یې او نه سنګر یې ولې د شاعر نه اول ځان خبر کا او که ته خبر نه یې نو راشه ما څه کینم چې زه دې ته نه خبر کړم چې شاعر څه ته وایي شاعر دې ته نه وایي چې هغه دې د چا د پاره چا د پاره دې خپل ژبه خپل الفاظ خپل ذهن خپل نظر دا دې د چا د پاره الټه استعمال کی شاعر هغه ته وایي چې خپل پښتو خدمت په ښه طریقې سره مطلب دا چې په پښتو پکې په ښه طریقې سره یاد کړي پښتو پکې ونه شرمي شاعر هغه ته وایي شاعر دې ته نه وایي چې بلته دې کنځل کوي د شاعر ډېر ساړه دماغ یې اول ځان پوی کا چې کله تا ځان نه پوی کړی هغې پورې کنځل مه کوه عزتمندو هغه جنۍ اته ګېنټې پس کومه ډمه چې ده ډمه ورته زه کوی چې زمونږ معاشرې دې خلکو لا ډم نوم ورکړی ډم ورته زه کوی سنګر خو ورته اوس موږ وایو څنګه تعلیم راغی د ستم راغی موږ ورته سنګر نوم کېښو کنه د دې د دوی دپاره زمونږ د پښتنو د طرفه څه نوم دی ډم به ورته وایو دې ډمې چې کوم کنځل لیکلي هغه تاسو هلته لاړ شئ ولیکئ وګورئ پخپله به تاسو چیک کوي تاسو ته به پته ولګي چې دې کوم الفاظ استعمال کړي د ویډیو نه اخره کې زه تاسو سره د هغه پکچر ما راخیستې دي زه تاسو سره ښیم چې کوم دې شیرنګ کړی د شیرنګ نه پس دې جنۍ اته ګېنټې پس هغه زمونږ چې کوم په موږ پسې چې کوم پوسټ شیر کړی و کوم کنځلې لیکلې وې کومې هیرې کړې وې او کوم ردې بدې لیکلې وې هغه اته ګېنټې پس هغه جنۍ ډیلیټ کړی دی د خپل پیج نه ډیلیټ کړی دی هغه ما سکرین شاټ اخیستې باقاعده مې ترنه ریکارډینګ هم کړی او پښتنو ستاسو هغه کمنټ نه مې هم ریکارډینګ کړی هغه هم زه تاسو ته ښیم چې تاسو امین ولې وایې تاسو پهله ځان پوهه کوئ تاسو کنځلې ولې کوئ اول ځان پوهه کوئ بیا کنځلې کوئ ولې دا غږ ما ځان له اوچت کړی زه د یوسف جان په غږ را اوچت شوی یم او انشاءالله دغه شانت کې اوچت به یم ما څوک نشي کینولی ها چې جنۍ ماله دمکیانې هم راکړې هغه دمکیانې هم زه تاسو ته ښیم زه د چا دمکیانو نه یریږم نه قانون کې راسره کینې ملامته کولی مې نشي صحیح ده او بله دا چې دمکیانې ماله مه راکوه تا ته ما خپل لوکیشن هم در سینډ کړو چې ما ویل راشه خپل نمبر مې هم در سینډ کړو ما ویل دا مې نمبر دی که نور دې په زړه صحیح په دې نمبر کال وکړه
چې زه درته ویم نمبر مې در سند کو لوکیشن مې در سند کو مې راشه دا مې کور دی ما ته وایي څه به ستا ځای معلوم ما وایي دا زما لوکیشن دا مې نمبر او ستا خوښه سبا راشه عزتمندو دې جنې ته ما وایي چې زما د ټول ټیم زما د ټولو پښتنو نه به معافي غواړي زما د ټول ټیم نه به معافي غواړي چې تر څو دې معافي نه وغوښتي نو موږ دې نه پرېږدو دې ته ما دا ویلي دي او بیا یې هم ورته ویم چې معافي وغواړه چې تر څو دې معافي نه وغوښتي هغې پورې دې نه پرېږدو او زما سره ما څه به نن دا خپل پښتانه رونه دا وعده کوي زما سره به نن دا پښتانه رونه ما سره دا وعده کوي چې دا جنۍ به هغې پورې نه پرېږدي تر څو چې معافي نه وغوښتي ځکه چې نن دا جنۍ راپاڅېده او ما پسې کنځل لیکل سبا له به بل راپاڅي څنګه چې هغه بله ډمه وه شیناز نومې وو که څه نومې وو څنګه چې هغه وه څنګه چې هغه بل ډم وو په یوسف جان پسې کنځلې کولې څنګه چې په هغه بورقه کې هغه یو هلک وو د جنۍ په آواز خبرې کولې په یوسف جان پسې کنځلې کولې څنګه چې په هغه بل وو او په بار مل کې وو او په یوسف جان پسې خبرې کولې دغه شانته کې دا خلک به مونږ پرېږدو نو که دې نن کنځل کړي د دې به پوره پوره مونږ تحقیق کوو او بله خبره ده چې تر څو یې معافي نه یې غوښتې تر هغې پورې به مونږ دا نه پرېږدو زما د آواز به اوس هغه هم اوري خو بیا هم ورته یم چې معافي دې نه یې غوښتې هغې پورې دې نه پرېږدو زه تا ته دا ویډیوګانې ښیم زما څه په سوونو ویډیوګانې ما سره راغلې هم ستا په وجه راغلې تا چې کلم دا پوسټ شیر کړی زما داسې پښتانه رونه هم شته زما په سر هم ننګ کوي د یوسف جان په سر هم ننګ کوي د خپلې پښتو په سر هم ننګ کوي ته څه وایې چې زه به کنځل وکړم او ما به داسې څوک پرېږدي که تا کنځل کړي د دې به معافي وغواړي که معافي نه غواړي د دې جواب به موږ تا له ډېر ښه درکړو موږ هم پښتانه یو او ته یوه ډمه یې د ډمې زمونږ په معاشره کې هیڅ ځای نه وي او د ډمې اخري انجام څه وي هغه تاسو ټولو ته معلوم دی سوال ته څه وایې چې زه نن یوه ښه سینګر یم ته څه وایې چې نن ما خلک ښه خوښوي زما د آواز چې کوم پښتون اورېدلی هغه به نن تا د سره نه اوري ولې تا زمونږ د پښتنو بې عزتي وکړه تا زمونږ پښتنو پسې کنځل وکړه تا زمونږ پښتنو پسې کنځل وکړه ما ته پته ده چې انشاءالله دا زما آواز چې څوک هم اوري د نن نه پس به د دغې جنۍ د دغې ډمې آواز د سرم نه اوري د دغې شاعري به د سرم نه ګوري پلیز څه ناڅه خو هغې ته وښایې که نه پښتنو څه ناڅه هغې ته وښایې چې موږ پښتانه یو زما په خبرو پښتنو که خپه شوي یې بس الله هم خوشحاله کا او خو که یو خبره مې سیوا کړي نو د هغې معافي غواړم بخښنه غواړم خو روژه ده مرۍ مې مچه شوه او زما دا راتلل زما دا ویډیو جوړول د ډېرې مجبورۍ نه شول مجبوري دا وه چې دې جنۍ کې مې کنځل کړي وو نو ما وی چې د پښتنو ته دا کنځل وښیم او دا جنۍ هم ورته وښیم ځکه چې سبا له بل دا جرت ونه کړي چې هغه هم کنځل وکړي سبا له بل دا جرت ونه کړي چې هغه کنځل وکړي او دې له موږ په ښه طریقې سره جواب ورکړو او دا د دې نه بس زموږ د پښتنو ټولو عوامو دا ډیمانډ دی چې صرف معافي وغواړه معافي به په خپل پیج غواړي په خپل پیج به دا شیر کړي چې زه د ټولو پښتنو نه معافي غواړم او هغه کنځل ما واپس واغیستل دا خبره به شیر کړي چې تر څو یې دا خبره نه یې شیر کړي نو پښتنو ما ته ووایې ما څه ولاړ یې که نه ما څه خو ولاړ یې که نه تر هغې به نه پرېږدو چې تر څو یې معافي نه یې غوښتي د خپل ځان د خپل مور او پلار ډېر خیال ساتئ که زما په خبرو خفه شوي یو ځل بیا د هغې زه بخښنه غواړم معافي غواړم